حلفیان زنداباد دیوبندیان زنداباد اسلامیہ عربیہ استازان زنداباد زمونږ د شرګړ طالبان زنداباد حلفیان زنداباد دیوبندیان زنداباد اسلامیہ عربیہ استازان زنداباد اسلامیہ عربیہ استازان زنداباد یا مولانا شیخ قاسم بران کلا نشی هیرا ید دوی برابر نشی کراشی خلق ډیرا یا دا شیخ محمد صالح پاشان شیخان زنداباد حلفیان زنداباد دیوبندیان زنداباد حلفیان زنداباد دیوبندیان زنداباد شرګړ د مدرسې استادان زنداباد شرګړ د مدرسې استادان زنداباد یا د شیخ عبدالسلام د درس بوکړي صفاتنا یا د شیخ عبدالسلام د درس بوکړي صفاتنا کيو درس درلتیر شو بیا بوکړي ارمانونا کيو درس درلتیر شو بیا بوکړي ارمانونا نو د شیخ حبیب الحسین شان ولیان زنداباد دا شیخ حبیب الحسین شان ولیان زنداباد شرګړ د مدرسې ټول استادان زنداباد شرګړ د مدرسې ټول استادان زنداباد حلفیان زنداباد دیوبندیان زنداباد شرګړ د مدرسې ټول استادان زنداباد شرګړ د مدرسې ټول استادان زنداباد هي د مفتی ګل جمال او مولانا حیات العالم د مفتی ګل جمال او مولانا حیات العالم مولانا عاصم عثمانی مولانا ناظم شانا یا مولانا عاصم عثمانی مولانا ناظم شانا نو د داسې استادانو لا قربان زنداباد هي د داسې استادانو لا قربان زنداباد شرګړ د مدرسې ټول استادان زنداباد شرګړ د مدرسې ټول استادان زنداباد هي مولانا شمس الحق او مولانا ډاکټر کمالا مولانا شمس الحق او مولانا ډاکټر کمالا سعید حفظ نعیم حفظ مفتی امجد اقبالا سعید حفظ نعیم حفظ مفتی امجد اقبالا نو د دوی دا برکت دا گلستان زندہ باد
هي د دوی دا برکت دا ګلستان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد حلفیان زنده‌باد دیوبندیان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد په مولانا شفیع او شیخ طیب لګ کلام کړما په مولانا شفیع او شیخ طیب لګ کلام کړما د دوی برادرۍ تابا په دولا سلام کړما د دوی برادرۍ تابا په دولا سلام کړما نو د مولانا ذاکر پاشان مفتیان زنده‌باد د مولانا ذاکر پاشان مفتیان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد مولانا عامل الحق او بل مولانا مراد الله دې دوی لري الله دې دوی لري پادو جهان شاد او آباد الله دې دوی لري پادو جهان شاد او آباد مولانا حضرت سید شان علیمان زنده‌باد مولانا حضرت سید شان علیمان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد حلفیان زنده‌باد دیوبندیان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول طالبان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول طالبان زنده‌باد نو د دې دارالعلوم کا استادان دي د جمعیت دي طالبان د جمعیت دي هم قربان په جمعیت دي طالبان د جمعیت دي هم قربان په جمعیت دي زمونږ مشر قائد فضل الرحمن زنده‌باد زمونږ مشر قائد فضل الرحمن زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد همدرد وای د خپلو استادانو نا قربان یما همدرد وای د خپلو استادانو نا قربان یما پسر سترګو ولاړ به خدمت تا په هر آن یما پسر سترګو ولاړ به خدمت تا په هر آن یما هم اشرف العلوم دا توتا کان زنده‌باد هم اشرف العلوم دا توتا کان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استادان زنده‌باد حلفیان زنده‌باد دیوبندیان زنده‌باد شرګړه د مدرسې ټول استاد
غلازان زنداباد شرګړه د مدرسې ټول طالبان زنداباد